علي وزیر ډېرې زبردستې خبرې وکړې. علي وزیر خبرو پاکستان ورخطا کړ. علي وزیر د ولسمشر غني په اړه څه ویلي دي دلته یې ویډیو کې را سره کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی په خپل ټویټر لیکلي دي چې محمد اشرف غني د ډیورنډ ټپی شوې کرښې د دواړو خواو ولسمشر دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ ډیر وخت په خپلو غونډو کې د لوی افغانستان په پلویتوب داسې ویناوې کوي چې د پاکستان ترهګر سالار ریاست له سختو غبرګونونو سره هم مخ کیږي او په تیر کې څو ځله د دغې غورځنګ مخکښ مشران هم په رنګارنګ تورونو باندې بندیان کړي دي. منظور پښتین چې د دغه غورځنګ مشر دی تل یې د پښتنو د غږ اوچتولو او پاچاخان ایډیالوژي چلولې ده. دغه ځوان او د زړونو رهبر اوس د نړۍ په هر ګوټ کې مینوال لري او د بشر دوستي لپاره یې تل نه ستړي کیدونکې هلې ځلې کړي دي. د پاکستان څارګر ادارې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو خپلو ته له هرې ممکنې لاره ګټه اخیستې ده. تیر کال د همدې علي وزیر په کور کې هم د طالب اورپکي په جامه کې برید کړی و چې ځاني تلفات یې هم تیر کړل. د ازادي او لوی افغانستان په مینه مست علي وزیر د پاکستان ریاست په دغه شومو کارونو ګوښې ته نه شو او همت یې هم نور لوړ شو. له پښتون ژغورنې غورځنګ سره په تقریبا هر جلسه کې برخه اخیستې ده او د ریاست هیڅ فشار ته تسلیم شوی نه دی. د ډیورنډ تپل شوي او نه منونکې کرښې په دواړو غاړو کې د پاکستان د ترهګري څارګرې ادارې لخوا د تشدد او ترهګري روزنه او پانګونه کیږي. دوی د طالب، داعش، لشکر طیبه او ګڼ شمېر نورو ترهګرو ډلو تپلو لپاره روزنیز کمپونه جوړ کړي دي او په دې لړ کې یې تل د پښتنو لوی قدرونه چې د غږ او حساب خلک دي په نښه کړي او له منځه یې وړي دي. پی ای ټی ایم یا د پښتون ژغورنې غورځنګ د پاچاخان د عدم تشدد په دریځ باندې ځانونه دومره غښتلي کړي دي چې اوس د نړۍ په هر ګوټ کې د دوی پلویتوب کې لارویانونه کیږي او لا نړیوالو ښکیلو سازمانونو څخه په پاکستان د فشار واردولو غوښتنه کوي. پاکستان ډیر وخت د هغو غږونو د مړه کولو هڅه کړې ده چې د لوی افغانستان ناره زمزمه کوي. دوی په هر ممکنه لار هڅه کوي په سیمه کې ویره خپره کړي او د حق غوښتنې دریځ کمزوری کړي. خو برعکس د منظور خاني او پاچا خان خاني فکر لا ځوانیږي. علي وزیر په خپل ټویټ کې وایي چې اشرف غني د دواړو غاړو ولسمشر دی او ټول افغانان به ترڅنګ ولاړ یو. دا چې علي وزیر په دې ټویټ کې چاته ګوته څنډولې ده له ورایه ښکاري. که ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو هم در سره لایک کړئ. تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ. مننه، ژوندي اوسئ.